پر طالبان د پاکستانی چارواکو تازه الزامونه وای طالبان باید زموږ دښمن خپل دښمن وګڼي او موږ ته دوکان کړی دا چې طالبان ورته څه ځواب ورکړي نو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ بوټو وای طالبان باید وښایي چې د پاکستان دښمن د افغانستان دښمن دی د پاکستان د بهرنیو چارو پخواني وزیر بلاول بوټو زرداری ویلي طالبان باید وښایي چې د پاکستان دښمن بې له شکه د افغانستان دښمن دی هغه د بلوچستان په مرکز کویټه کې په یوه خبري کنفرانس کې وویل طالبان باید د یوې ډلې پر ځای د حکومت په څیر چلند وکړي پاکستاني ډان ورځپاڼې د یکشنبې په ورځ راپور ورکړ چې ښاغلي بوټو زرداری په دې خبري غونډه کې وویل طالبان باید د خپلو چارو د ښه کولو لپاره د یوه حکومت په توګه له نړۍ سره اړیکه ونیسي هغه له پاکستان څخه د افغان مهاجرینو په جبري شړلو له نیوکې سره ټینګار وکړ چې د پاکستان موقت حکومت باید په دې مسله کې د ټولو اړوندو اړخونو سره مشوره کړې وای بلخوا پاکستان وای طالبان د ټي ټي پي سپارلو پر ځای دوه مخي کوي پاکستانی رسنیو د بلوچستان د اطلاعاتو لنډمهالي وزیر جان چکزي له خولې لیکلي چې افغانستان د پاکستان په بریدونو کې د ښکېلو عناصرو سپارلو پر ځای دوه ګونې لوبه کوي او دې موضوع ته جدي پام نه کوي ښاغلي چکزي چې تېره ورځ شنبه خبریالانو سره خبرې کولې تور پورې کړ کابل لا هم هغه کسان نه دي نیولي چې د اسلام آباد لخوا یې نوملړ ورسپارل شوی و هغه ویلي د پاکستان لنډمهالي حکومت له خپلې پرېکړې نه په شا کیږي او افغانانو ته به له ویزې پرته پاکستان ته د ورتګ اجازه ورنه کړي دا څرګندونې داسې مهال کیږي چې اسلامي امارت تل وایي چې د افغانستان خاوره به د نورو هیوادونو پر وړاندې نه کارول کیږي او پاکستان کې امنیتي ستونزې د دوی کورنۍ مسله ده او اسلامي امارت د پاکستان د امنیت مسؤل نه دی تاسو په دې اړه څه نظر لرئ کومنټ کې شریکه او چینل هم سبسکرایب کړئ